زما یوټیوب چینل دی، دا داسې کولاو کوي او دې کې چې کوم دا سور نشان درته ښکاري دا داسې کلیک کوي ویې وښایي، او بل خوا کې چې ورسره کوم دا بیل آیکن دی دا یو دم داسې کلیک کوي چې کومه نوې ویډیو زما راځي تاسو ته به میلاویږي، او ویډیو لایک کوي ضرور. مننه.